Hello and welcome back, dear students. Let's start with the name of Allah, who is the most merciful, compassionate and almighty. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ ترڅو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. Today we are going to study the first lesson of Unit 7. This lesson is in your grade 8 English book, page 67 to 69. So open your books, let's start the first lesson of Unit 7. ګران زده کوونکو، تاسو بیا هم ښه راغلاست وایم. د انګلیسي مضمون ته مو نن ورځ موږ لومړی لوست د اووم څپرکي لولو چې ستاسو د اتم ټولګي په شپېتمو نه تر نهه شپېتمو پاڼو کې دی. خپل کتابونه مو خلاص کړئ، راځئ چې لوست پیل کړو. But before to start a new unit and a new lesson, let's have a short look to the previous unit. تیر څپرکي ته هم یو کتنه کوو. په تیر څپرکي کې چې شپږم څپرکی و، هلته زموږ عنوان و د شپږم څپرکي greetings چې دی روغبړ ته وایي. هلته موږ هغه کوم ټکي چې ولوستل مهم او اړین ټکي ول. know how to introduce people، موږ زده کړه چې څه ډول خلک معرفي کړو. exchange personal information، د شخصي معلوماتو تبادله ما هم زده کړه چې څه ډول کولی شو خپل معلومات نورو ته واستوو، نورو خپل ځان ته. read about greetings around the world، د نړۍ چاپیره هغه د روغبړ یا هم د سلام علیک ډولونه ما هم ولوستل. ترڅنګ listen to people talking about greeting costumes، د روغبړ هغه دودیز یا دودونه ما هم ولوستل چې خلکو ته به م غوږ نیوه، او ډېر ټاپیکونه هم په دې اړه ولوستل. په پای کې write a paragraph about yourself، د خپل ځان په اړه د یو پاراګراف لیکل ما هم زده کړل، او په پای کې ask and answer questions with B، په بی باندې پوښتل او ځواب ورکول د پوښتنو ته دا ما هم زده کړه. So let's start our today's lesson. Our today's lesson is Unit 7, Lesson 1. Here we have 4 sections to study about. څلور برخې د لوستلو لپاره لرو. The first section is Introduction to Unit 7. لومړی برخه مو له اووم څپرکي سره پیژندګلوي ده چې موږ به اووم څپرکی وپیژنو. دویمه برخه مو Discussion دی، بحث. Conversation هم لرو چې خبرې اترې یا هم محاوره. ګرامر برخه هم چنان لولو. So let's start from Unit 7, Introduction. راځئ چې دوم څپرکي له پیژندګلوي نه پیل کړو. د اووم څپرکي عنوان دی Daily Life، ورځنی ژوند. دلته تاسو ویلي in this unit you are going to، په دې څپرکي کې تاسو به going to د will بل فارم دی، will په معنا دی یعنی به په معنا دی. تاسو به څه شی وکئ؟ talk about daily activities، د ورځنیو کړنو یا هم فعالیتونو په اړه به وغږیږئ. talk about work and school، تاسو به د دندې او ښوونځي په اړه وغږیږئ. listen to someone، talk about his or her daily activities، تاسو به یو چاته غوږ ونیسئ چې هغه نجلۍ یا هلک خپل ورځني اکټیویټیز یعنې فعالیتونو او کړنو په اړه غږیږي. په څلورم ګام کې read about a day in the life of a tourist guide، تاسو به د یو تورستي لارښود ګایډ لارښود ته وایي د ژوند د یوې ورځې په اړه به هم په دغه څپرکي کې ولولئ، read به وکړئ، ولولئ. په پای کې اخرنۍ موخه چې په دغه څپرکي کې نغښتې write a paragraph describing a job، تاسو به یو پاراګراف ولولئ چې یوه دنده شرح کوي یا describe کوي، تعریفوي. So let's start our first lesson of Unit 7, which is discussion، the first part of this first lesson. لومړی برخه د لومړي لوست پیلو چې discussion دی. discussion بحث ته وایي. تاسو نه دلته په پیل کې یو پوښتنه شوې how often do you، څو ځله تاسو ترسره کوئ، څه شی ترسره کوئ. تاسو انځور هم وینئ، بیا تاسو ته څو شیان لیکلي دي دلته. how often do you spend time with your family، له خپل کورنۍ سره څومره وخت تیروئ، څو ځله وخت تیروئ. مثلا بله پوښتنه ده، دغه پوښتنه دې کې راځي چې how often do you do housework، څو ځله تاسو د کور کارونه ترسره کوئ. how often do you study، څو ځله تاسو مطالعه کوئ. how often do you visit relatives، څو ځله تاسو خپلوان وینئ. visit ملاقات وایي یا یې وینئ. how often
Do you eat out? څو ځله تاسو د باندې ډوډۍ خورئ. How often do you meet friends? څو ځله تاسو دوستان ملاقات کوئ. How often do you watch sport? څو ځله تاسو سپورت وینئ. How often do you look after children? تاسو څو ځله ماشومان څارئ یا د ماشومانو ته توجه کوئ. دا د بحث برخه وه. تاسو د انځورونو ته وګورئ او دغه پوښتنو ته ځواب ورکړئ، بحث وکړئ پرې، او دا اکټیویټي دی، فعالیت دی، باید تاسو یې ترسره کړئ. نو ګرانو زده کوونکو، that was our discussion section, so you should discuss about those things I asked from you, and you saw that in the pictures too. نو دا هغه برخه چې تاسو باید په بحث وکړئ او دغه بحث تاسو کولی شئ په د انځورونو کې هم وګورئ. So let's go to the other part which is conversation. د conversation خبرو اترو برخه ته هم راځو. پیل کوو د A section نه. تاسو ته ویلي چې read and practice، ولولئ او تمرین وکړئ. Practice the following conversation with your partner. لاندنۍ محاوره له خپل پارتنر یا هم له خپل ملګري سره پریکټس کوي، تمرین کړئ. دوه نفرو ترمنځ د خبرې اترې ترسره شوي چې هاشم دی او رحمان دی. هاشم رحمان ته وایي چې what do you do رحمان؟ رحمان څه کوي؟ یعنی څه کار کوي؟ منظور دا دی. بیا رحمان وایي چې I work for the Ministry of Public Health. وایي زه د عامه روغتیا وزارت سره کار کوم، یعنی د روغتیا له وزارت سره کار کوم، وزارت صحت عامه چې دی له دې سره کار کوم. بیا هاشم ورته وایي Do you have a long working day؟ وایي آیا ته اوږده کاري ورځ لرې؟ بیا رحمان برته په ځواب کې ورته وایي چې I usually work from 8 AM to 4 PM. زه معمولا د سهار له 8 نه د مازدیګر تر 4 پورې کار کوم. بیا هاشم وایي چې So you wake up late in the morning. نو بیا ته وایي ناوخته پاڅېږې له خوب نه سهار. بیا رحمان په ځواب کې ورته وایي No, I always get up early so that I can perform morning prayer at the mosque, recite the Holy Quran, exercise and read the newspaper. وینا زه معمولا نه، زه همیشه زه تل وختي پاڅېږم ترڅو په جومات کې لمونځ د سهار ادا کړم، ترڅنګ قرآن کریم تلاوت کړم، ترڅنګ تمرین وکړم، اکسرسایز، ترڅنګ ورځپاڼه هم ولولم. نو رحمان دا د هاشم په ځواب کې وایي. بیا هاشم ورنه پوښتنه کوي چې Do you usually have lunch at home؟ وایي ته معمولا د غرمې ډوډۍ په کور کې خورې؟ بیا رحمان ورته وایي No, I usually have lunch at work with my colleagues, but sometimes I eat out with my friends. وایي نه، زه معمولا د خپل همکارانو سره په کار کې د غرمې ډوډۍ خورم، خو دی له 8 نه تر 4 پورې کار کوي. وایي زه معمولا د غرمې ډوډۍ په کار کې له خپلو کالیګز همکارانو سره خورم. بیا وایي مګر ځینې وختونه but sometimes مګر ځینې وختونه زه د باندې له ملګرو سره هم ډوډۍ خورم، یعنی له کار نه د باندې یا کور نه د باندې په هوټل کې منظور دی. بیا هاشم ورته ځواب ورکوي چې How about having a lunch with me next week؟ وایي څنګه چې ما سره یوه غرمه ډوډۍ وخورې راتلونکې اونۍ کې. بیا رحمان ورته وایي Oh, I am sorry I can't because I am on duty. وایي افسوس ښیي خپل ځان چې وایي زه نشم کولی، بښنه غواړم ځکه چې زه په دنده کې اوسم. I am on duty، زه په دنده اوسم په هغه وخت کې. بیا هاشم ورته بیرته وایي چې How about Friday night؟ وایي څنګه د جمعې په شپه باندې که وخورو؟ بیا هاشم ورته وایي That is great، دا ډېر عالي دی. سو بیا رحمان ورته وایي، هاشم بیا ورته په ځواب کې د رحمان وایي چې See you on Friday، د جمعې په ورځ به دې ووینم، Friday night، د جمعې په شپه باندې به زه ووینم. بیا ورته وایي Bye، د خدای په امان. بیا رحمان هم ورته وایي See you، وبه دې وینم، Bye، د خدای په امان. سو دا د A section د conversation د برخې وو. اوس B section ته ځو. تاسو ته ویلي چې What activities do you enjoy doing after school or in your free time؟ وایي کومې کړنې یا کومو فعالیتونو څخه تاسو خوند اخلئ چې ترسره یې کړئ په وروسته له ښوونځي نه یا هم په خپل آزاد او خالي وخت کې. تاسو په دې باندې بحث وکړئ، ځواب یې حتما ولیکئ. نو راځئ چې د ګرامر برخې ته لاړ شو ګرانو زده کوونکو.
د ګرامر په برخه کې تاسو راغلي چې adverb of frequency د frequency adverb یا هم قید frequency دی چې څو ځله یو کار ترسره کیږي څه ډول هغه تکرار دی یا هم ډول دی. نو adverb of frequency موږ لولو تاسو د انظر ته هم ښه وګورئ څو ډوله دی. له always نه پیل کیږي. always چې خپل یو adverb of frequency دی یعنی د frequency قید دی. always هغه کړنه چې سل په سله ترسره کیږي. تل په معنا دی یعنی تل یو کار چې تاسو کوئ نو هغه فیصدي د ترسره کولو 100% وي نو هغه ته always وایي. 100% د ترسره کولو امکان پکې شته. usually هغه کار چې معمولا تاسو کوئ معمولا د کې نو 90 نه تر 99 پورې د امکان لري چې دا کار وشي کېدای شي چې بیا وهم نشي. نو یوزولي معمولا هغه کارونه چې له 90 نه تر 99 پورې د کېدو امکان لري نو یوزولي معمولا ته وایي چې دا هم adverb of frequency دی یعنی د frequency قید دی. often هغه کړنه ده چې تاسو معنی غالبا ده. غالبا په دې معنی چې تاسو یو کار ترسره کوئ له 15 نه تر 90 پورې د کېدو امکان لري نو هغه کار ته غالبا وایي. مثلا غالبا زه دغه کار کوم یعنی 15 نه تر 90% پورې تاسو کېدای شي دغه کار وکړئ. بیا بل adverb of frequency هغه sometimes ده. sometimes کله د دې فیصدي د ترسره کېدل چې دا له 15 نه تر 15 پورې ده. کله تاسو دا کار کوئ کله نه کوئ نو فیصدي هم له 15 نه تر 15 پورې ده. seldom چې دا د بل adverb of frequency دی. په seldom کې د ډیر کم په معنا دی. ډیر کم چې دلته له 10 نه تر 15 پورې. مثلا seldom I play cricket ځکه چې بیخي کم یا حتی هیڅ نه کوم نو seldom ډیر کم کله راپېښ شي زه د کرکټ لوبه کوم له 10 نه تر 15% پورې د کېدو امکان لري. rarely چې دی په ندرت سره او د دې فیصدي د ترسره کېدو له 1 نه تر 10% پورې دی. او never هیڅکله 0% د ترسره کېدو امکان لري. نو ګرانو زده کوونکو راځئ چې د ګرامر برخې یو جدول ته راشو. دلته تاسو ته ویلي چې adverbs of frequency are used to show repetition of an action. د frequency قید چې دی تاسو ته معمولا درښیي استعمالیږي چې تاسو دروښیي repetition of an action د یو عمل تکرار ته repetition ته. مثلا دلته مثالونه راغلي دي جدول دی تاسو ته ښکاري adverb of frequency دی بیا times expression دی او نور جملې هم شته. مثلا I always get up زه تل ویښېږم. he often goes to bed هغه غالبا د خوب تخت ځي. I usually have dinner زه معمولا د ماښام ډوډۍ خورم. we never stay موږ هیڅکله نه پاتې کیږو. نه دلته never چې دی هیڅکله 0 ده د پاتې کېدو امکان دی. بیا هلته ټایم هم دی چې I usually get up at 7 in the morning تقسیم شوی دی. he often goes to bed early at night هغه غالبا وخته خوب تخت ځي په شپه کې. نو په همدې ډول باندې دغه جملې دي تاسو یې ښه لیدلی شئ. دلته adverb of frequency په واضح ډول باندې ښودل شوی ده تاسو ته. نو ګرانو زده کوونکو this was our all lesson. I wish you learned a lot from this lecture. So here you have a homework too. The homework is A and B part of your grammar section. د A او B برخه د ګرامر ستاسو کورنۍ دنده ده. تاسو یې حل کړئ اسانۍ سره یې حلولی شئ. په A برخه کې تاسو ته ویلي چې complete the sentences with suitable words or expression. لاندنۍ جملې په مناسبو کلمو یا هم اصلاحاتو باندې complete بشپړې کړئ. B section کې هم تاسو ته ویلي چې take turns ask and answer about some activities you do on weekends. Use suitable adverbs of frequency. بیا تاسو ویل نوبت ورکړئ بل ته وپوښتئ ځواب ورکړئ د هغه کړنو لپاره دغه کړنو په اړه چې تاسو یې په ویکینډز کې رخصتیو کې ترسره کوئ. یا تاسو ویل مناسب قیدونه د فریکونسي هم استعمال کړئ. مثال هم تاسو درکړی تاسو وینئ. So you should do this activity of the A and B part of your grammar. تر څو چې بل لوست لولو ګرانو زده کوونکو تاسو په سختن تلاس باره ما هیله مند یم چې ټول لوست مو ښه زده کړی وي. د بل درس د پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.